پاکستان ته د امیر خان متقی جواب. متقی پاکستانیان بې عزته کړل. امیر خان متقی په لومړي ځل پاکستانیانو ته سخت خبرداری ورکړ. دا چې صحیح ورته ویلي په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې وروستیو نکتو ته په اشارې وایي چې پر ګډه پوله ستونزې جوړول د دواړو هیوادونو په زیان دي. ښاغلي متقی د یکشنبې په ورځ د ډسمبر په 15مه په کابل کې د مالي جرایمو معافیت د صنعت او سوداګرۍ د ملاتړ غونډه کې وویل چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سوداګرۍ باید د اصولو له مخې ترسره شي. هغه ویل دا چې پاکستان د افغانستان له لارې مرکزی آسیا ته ترانزیت کوي، په خبره افغانستان هم حق لري چې د پاکستان له لارې څخه استفاده وکړي. نوموړي زیاته کړه، په نږدې هیوادونو کې زموږ او ستاسو ګاونډی هیواد پاکستان، هغوی ته موږ دا خبره کوو چې موږ او ستاسو د سرحدي ځواکونو ترمنځ لانجه نه ستاسو او نه زموږ په ګټه ده. پر کرښه مشکلات رامنځته کول نه ستاسو په ګټه دي او نه زموږ په ګټه. زه تا ته د ورور سیال مسلمان په سترګه ګورمه، ته هم په هغه سترګه راته وګوره. تجارت د اصولو په رڼا کې راسره وکړه، راشه درشه د اصولو په رڼا کې راسره وکړه. تا ته چې مې لاړ درکړې ده، ټوله مرکزی آسیا مې درته خلاصه کړې ده. زه هم حق لرم چې ستا له ترانزیټي لارې څخه استفاده وکړم. د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت سرپرست همدارنګه وویل چې له پاکستان څخه یې څو ځلې له ډیپلوماټیکو لارو د ستونزو د هوارې غوښتنه کړې ده. ښاغلی متقی پر داسې مهال دا څرګندونې کوي چې روانه ډسمبر میاشت د کندهار ولایت د سپین بولدک ولسوالۍ اړوند شیرو اوبو سیمه کې چمن سره پر پوله د طالب او پاکستاني سرتیرو ترمنځ د نښتو راپورونه ورکړل شول. ویل کېږي چې افغان سرتیرو د شیرو اوبو سیمه کې امنیتي پوستې جوړولې چې پاکستاني سرتیرو پرې ډزې کړې او نښته رامنځته شوې ده. پاکستانی چارواکي چې تر دا مهاله یې د امیر خان متقی د څرګندونو په اړه څه نه دي ویلي، تر دې مخکې پر کرښه د جګړې رامنځته کېدو مسؤلیت پر افغان لوري اچولی و. خو د طالبانو حکومت دفاع وزارت هغه مهال د یادو نښتو پړه پر پاکستانی سرتیرو اچولې وه او ویلي وو چې پاکستانی سرتیرو پر سپین بولدک ولسوالۍ د توغندیو په توغولو جګړې ته لاره هواره کړې وه. په دغه نښتو کې د پولې دواړو غاړو ته د مرژوبلې اوښتو په اړه راپورونه ورکړل شوي وه. ویل کېږي چې د سپین بولدک او چمن سره پر کرښه د وروستي تاوتریخوالي له امله د ځاني زیان تر څنګ عامو خلکو ته پراخ مالي زیانونه هم رسېدلي وه. په 13 نومبر میاشت کې د پکتیا ولایت په ډنډي پټانو ولسوالۍ کې هم پر ډیورنډ کرښه د افغان او پاکستاني سرتیرو ترمنځ نښته رامنځته شوې وه چې له امله د ډنډي پټان لار د څو ورځو لپاره تړل شوې وه. دا په داسې حال کې ده چې په 13 نومبر میاشت کې پر پاکستاني سرتیرو د ډزو له امله د سپین بولدک چمن دروازه او ډنډي پټان لارې د یوې اونۍ لپاره د هر ډول تګ راتګ پر مخ تړل شوي وي چې له امله یې د دواړو لورو سوداګرو ته په میلیونونو ډالر زیان رسېدلی وه.